راشه وګوره دا شیخ جنید سے رحمت الله دے ز عمد د ډېر معتقدم ډېر لوی سړی په خپل وخت کې به حد ډېر ورته راغلم بچپن کې طالب توب کې مولا توب کې اوس د آبادۍ لګې ګڼې شوې ما هر ټول خلک پېژنې چې کومه لار باندې ځم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم لکه زه لار لنډوه خوار کې سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم لار لنډوه نو دې وجې نه اوس لږ مشکلات دي دیخوا وګوره شیخ جنید دوو یو شیخ جنید پېښوري او یو شیخ جنید بغدادي رحمهم الله تعالی وتبارک شیخ جنید صاحب په دور کې یو ډمه وه دا په دې نه کېږي چې ورشي بابا قربان دې شم غلاف لاندې به سر نه باسي سر چې د الله نه سیوا دې بل چاته ټیټ کو په ټکي کافر شو بل څوک دی چې د هغه په مخ کې به سر ټیټ شي د ټول بدن بادشاه سر دی د سر بادشاہ تندے دے نو د ټول کائنات د بادشاہ په مخ کې به د ټول بدن بادشاہ ټیټه د بل چا په مخ کې به نه ټیټه په دې خبره پوهیږي دماوا د دو په دور حیات کې دماوا خلق ولراله وی دي خلق غرق شو وی چې ولی وی دا یو دما دا او د شپې 1500 روپیا لیو ار سړې زی ال تشپتی را کیو 1500 روپے ور کی خلق تباق ول ور شي پیران دیته وي او بزرگان دیته وي ته هو دل دل اور شي چې حضرت بار تلوک سارے شرابی تھی گئے سارے کافر تھی گئے عورتا بے حیا تھی گئی ہیں دے پر تے جلو سنگیوں میں دعا تھی ایسا دعا تھی ایسا تسپے پلاس کے پجمات کے کلاس تلخو خون کوی تسپے پلاس کے پجمات کے کلاس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادرے دل دیر خون کوی لوئے پیر جناب محمد رسول اللہ صحابہ بچ خبر دل دے بد ٹولو نہ مخ کے پا میدان کی تورا پلاس ولاڑو مدینے منورے ہم لکی گی صحابہ چزان تیارو لو چے بار وروت دے واپس را روانو صحابہ تو ولے وے صحب ہم لکی گی وے زمیدان نر عالم اسم نشتہ خیر خیریت پیر دیتا ہوئی بزرگ دیتا ہوئی منگا زمانہ کے پیران منگا دا دو بندیان بزرگان دے خلاف اولیاء وانو نہیں مندے اولیاء وانو جڑے نہیں مندے انہ دے اچکار ایمان نہیں ولی مانا خدا دا دوست جڑا آدمی خدا نو من سی خدا دے دوست نو بھی من سی اولیاء نو من نے گن کپا نو نی من نے دا جیبو نو گن کپا نو من نے دا سلاس دوانا پا منو بس خا خا آمین یا اللہ اولیاء سوک نو من نن را پاسی رونو ہائی ہائی خطرہ دا رونو غرق شوئی دسی مولیان پیدا شوی دی چی زیارتو نه نمانی ای های تاسو وای چی وی دا خور اشتیادا جو حالکا سوک دی وی دا دیو بندیان زیارتو نه نمانی تاسو چی چرتا دیو بندی گوری بیا لکا تورا بلا چی گوری وی دا بلا زیارت نمانی را شای ما نزیاد زیارتو نسوک نمانی ما نزیاد زیارتو نو تسوک زینا ما نزیاد دیرو تسوک نزی ہر سمنم خو پادیرا مرے دے انکم ٹیکس افسر نہ مانا تو پوئے گی خبر منگ دا پاکستان ٹیکس سنا نہ منو نو دا پلانے ٹیکس دے ورا غم ور پسی مال پا آرام کینے زمان پا کور دے ٹیکس لگو لے دے ویلے ہو جی موٹ
راش از ما جون مطالعه کا کس کمی پورا کی به کزیاتی تی والا دا راستی کا نہ درک ول جی دغه ما جی جی ستو در کو ما نه دا د کمیټی ټیکس ته دا د پلانی ټیکس ته دا د پلانی ټیکس ته دا ټول ملک ټیکس ټیکس برائے خدا غیر ضروری اخراجات ختم کئی ایک سنو تب ضرورت اڑو پاتی نہیں خبرہ میں سکولا دا شیخ جنید رحمت اللہ لے دما دا او پینزہ سور ویلور شی ورطوائی چی بیگالا نور سوک مپریدا او شیخ جنید سے بستا کور ترازی دمه لچه دا خبر لارو شیخ جنید سیب زمان کورتا ویلاو ویسا خود دمه مویل دمه کار سی عبر ازی ان راگه بی بی سنگا چل ده پینزه سو روپه ویدا پینزه سو روپه و شیخ جنید دا خیال نکه چیز پیریم بزرگیم دا دمه کورتا زم خلکو که بدنام شد خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کلد خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کناد مکافر عشق بودے مثلا مرا درکار نیست وہی دی خلق کرنا کورتنناو تو بی بی پدے میں پوئی کچھ دا پینزہ سو روپائے دے پکم وادران واغستے ویدیش پکی زما زان تا تا وقف تے تو چی چوے زبو ویم چی خج وی انکار خوب نکے وی نا وی خدا کوٹے تلارو وی بی بی ز پیرین صفائی دیرا خواخوم ستا دی جامو بدن سر پردی سڑی لگی دلی دی ورشا غسلو کا اولامبا پاک جامی واغن دا بیارا شا بیا بخبری کم دمائی بوتلا غسلیو کو پاک جامعی پی واغستی او رائے واسطہ چرا واسطہ بیا ورطا چوائی وی بی بیزو خو گرہ دا سی پیر غندے منزو نمیم دیر خوخ دی نشپا اگدہ دا نور خبر بکو خو پا دی منزو درے گئی او دور کاتا منستو کا او دو بزو کما بیا با نور خبری کو او با کئی دا سی او شرم دل یا قاما تو خوچی اجرے تا ڈمارا والے دا درار دروشنا اے پیدا ظلمی چی دی دا بکل اخپل کرکولے راوالی ڈمی تا بے پسر کی دا دے دیر جوشنا کلا بدا دی دا تماچکولے چی پیدا کری دا شلخے شلخے تماچکولے بے پیدا کری ندا بزا تک ملک دے یاوڑو ٹھو ٹک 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 یہ داو دا دریوال کلاشن کو پنرہ پیدا کری وعدہ دے سنت ڈرر ڈرر حکومت نشتا کہ حکومت کے لکھ سرستر گوے او سپیرٹ پکیوے او دا شپارسلی او دا رشفتلی زمانہ نوے ممدلی او لیاقتلی مرشو کنا نو شپارسلی او رشفتلی جوندی لی شپارسلی او رشفتلی زمانہ نوے او ما ترانی ولی وے چھ تا تا دا کلاشن کوپ چلولو دیر خچل درزی تیار غزا دا پا کابل کے او پا دی تورخم میں ورارو لے وے چه ترغ والله کران راشه چه یا کابل فتح نی او یا شهید شوه نی چه ستا عمری چه تمانه بیا دزو نکی تا تاسو سال جور کری یه شیدل اوری جه در باندیو خوی او ٹرک تا مخی جه نو پتول علا را در نصیبا دا بالا مانه دمبوکی جور کری دی سیبا علا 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 دا زامرگرو تیم پختانو لارن نه پختانو گورا پختن چی پختن چی تا خود پختن یو کردار ما تاو خواه نور قومون اولی اسمان سر خبری کئی زکا چه هوش تی پکی تا ولی تولا ورس پی جنگه
زکه چې جوش دی درکی سوډا واټر بوتلې خو چې سر در نه وي لاندې بیا هیڅ نه تماچه راواله سړي غلمه خوره ته غلمه خوره بس او چې ویلي بیا په خلکو پسې دی مورم ګرځي خویندې دي ګرځي پلار دي ګرځي در په در خاورې په سر چې هله اولې کیس دی چې کیس نه پانسي حکم در باندې وشي بیا په جوړه پسې ګرځي داسې ده که نه ده شرمېدلو په څه به شرمېږئ تاسو له تقریر په کار دی تاسو له تقریر نه تاسو له کاربن په کار دی چې سړی ګوري دا مازغۍ الوزی داسې دا تقریر خلق دی دا بني اسرائیل دي بني اسرائیلو به ښځه د لاس نه ونیوه موسی علیه السلام ته به یې راوسته ویل به دې ښځې نه مې که منې کې نو تا پیغمبر نه منم او که دې نه مې نه منې کې نو منم دې ویل دې نه به دې اول منې کوم ویل بیا دې پیغمبر اډو بنم زه بالا مانی کې کله دکان کې ناست یم زما مخکې دا پښتانه تیریږي ګډیږي تماچې ورسره یي ګلونه اچولي پخارې الک سور کړی ورسره بینډي نو ماته همداسې ګوري او خاندي چې ا بجلیګر استاد ته خو زمونږ برخلاف یا خدای ته دې ووایه که نه چې زمونږ څه وکړي د دې دا مطلب دی که نه قبل څه دی یعنی ماته کته او خندل د دې دا معنی چې خدای ته دې ووایه که نه چې زمونږ څه کولی شي که نه شي کولی نو زما خدای بیا داسي چې په بالا مانی کې ډس غپ به داسې سملي او لک کې خنې پروت مورې های پای های څه چلو شو زوی مې چا وشو ډېر ښه سم کار رحمان بابا کی صدا ناجوړ تا ته بله ناجوړتیا نشته د عشق بیماری ده در تا عشق نه توبه وباسه وی جی عشق نه خو توبه نه وباسه وی خدای دې نورم زیات اخپل یار ته وی چې ستا په عشق طبیب وای ما رحمان تا ستا په عشق طبیب وای ما رحمان تا خبداوے چې د حال تر دا بدتر وې دا خلق چې دینه زیات بدتر شي دی کې د دې زید شیخ جنید بغدادی رحمت الله علیه دما په منځ دروله او به کوي داسې ووایې په ایمان څومره پښتانه ناست یې او به کوي اوس به زه شیخ جنید بغدادی یو پېښوري کوم ځای نه پیدا کوم په مانځه ودروله او دی په سجده پرېوتو او خدای ته وایي چې هر چې کردم بود یا آخر کردمش هر چې کردم بود یا آخر کردمش از زنا سو و نماز آوردمش اے الله زما خو دومره کار او چې دا ډمې کار زنا وا ما د دې زنا نه راوست او تا ته مې ودروله زما خو دومره کار او دې نه مخکې پس رجوع اے قلب کار ترا خدایا د دې زروس د زنانه تورول او ځان سره تعلق جوړول یا الله دا او زما کار نه دی داستا کا پس رجوع اے قلب کار ترا قلبها قلب طفیل مصطفی اے اللہ د دې زلوس د زنان تورول او ځان سره تعلق جوړول خدای دا زما کار نه دی اے اللہ د جناب محمد رسول الله په خاطر د ځان نه زنان نه تور کو ځان سره تعلق پیدا د می چې دا وره دی بهوش تر سبا پورې بهوش پرتاوال سبا چر پاسه دا د شیخ جنید بغدادی په لاس بیعت کو د خپل وخت لویا بزرگا شو بزرگان دی توای چې ډم به راونی وي د ډم کور تتلل به سعادت ګڼلو زما عزیزانو داغه خلق یو خزه ورت داسې ناس بو داس کوزه به لړکړه کیو ہے جی کیو ہے
وہ کراچی چ میرے مرید دے کار تے آگ لگی اسی تے منے بجا چھوڑا دی واہ سبحان واہ واہ کیا کہنے واہ واہ کیا کہنے دیکھو گو یہ خزے ورتا گئی تے پھر سے روٹائی میں درتا کڑے دا وچ سدی سب پخے وی جی سرکڑی چرگان وی خا اللہ دے قبول کی سنگیان ور سر لاڑ چروٹائی تکینا سا خزی دا پتنوس کے دا لان دے چرگی خیدے او پاسے پی اشیدلی وری جیا چولی او پتنوس راوڑو پیر سے مختی کے وی خزی تا خوی چا سرکڑی چرگان بی وی جی داغ در غریبی میں واو اللہ کا نور سرا سرا دا غریب ایم اخوا کا موزیری قدر نشه کولی دا بزرگانو نور آغواری چلا وی جی اخری کنا خیر دے نخرو زی چزو ورته پیر صاحب زما نو دیزه نه کراچی کی د مرید اور لګیدلې خو ویني او سیر وریجو لاندې چرګ نه ویني اوریجه داسې کړي چرګ پکې بوټي خپېر وېسته نه بای خدای ته وګوره خدای ته په دې کوسو کې ګرځي چمتا ور سره اید اوس پنه ا ته پلانی بابا قلندر راغله ده خزی چه ورطا دسی او گوری در دروازی پسوری که سترگی سری وی خوری سوچه سید ده سترگی سری دی سوچه سید ده او سری آغا سترگی دا کمبخت پا چر سو سکلو سکلو سری شد ندوی وی سوچه سید چیزی او سورنک لالو قلندر در نبی نوا دے کور تا دے خدا خیر کی قلندر در نبی مزہ مزہ بابا علا بزہ قلندر بے نوالا خدا تاو بور غاٹ سنڈا بئی داتی عمر غٹ بئی چمٹا بور سرے سیبا خدا تاو گور اے بدبخ قوم اے بدبخ قوم دا سے خلقو لخیرات ور کولم ناروادی تے دیتا مادہ کے چپ تیار در تا ملاوی گی مزدوری مکاوا کار مکاوا اے بدبخت تا سو گو رہے پا شب قدر میاش کے خزی پالونا آچے ہی کدے خیال کرے آچے یہ پختانوں کے ٹولو آئے کنے پالونا آچے تم چے ورش پتے خان پلارا ستا پالم رہو آتا تورتے خا سپکے رہو آتا اے گیرے بدے نورم لگے ہوگی دیشی حل تبے سرو کو دا خبریں خنن میں دا خبری ضروری گانے لے دیکھو گو رہی تاسو کدے سم دی مارا میاشت وا پکاری چی شادت سا خبری کڑے دادت سا ہوئی ما دا غوئی راغلے وے تبی نیولے وے دا کنین استن میں در تا پدا سنبائی کی او والا بے دینا دے تبا وطانا ما دا غوئی التا ملیرینی ولی عزد علی صاحبا علوا پا خکما دسی پکار دی بھئی ملیرین تبی نی ولی بی اختیوزا کنین دل پکار دی داد کنین استنی وی چی در تمیو والی اللہ دستاسو ملیریا خکی زما ملیریا دیم خدا پاک خکی زم ستاسو نا دا قوم سڑیم ستاسو دا ملک سڑیم کما بلاکی چی تاسو گیریی دغا بلاکی زا گیری خزی کنٹرول کئی لورا کنٹرول کئی کرشتیا زان تا پختانو آئی ندا زپیغ لی لورا پا چادرو کس کلونو تا مئی تم در باندے لگے دلے دے نو پا شل شل زر روپے موچیانو کوچیانو ننبایانو چترگنڈو دوی اون پا شل شل زر روپے وی سی آرہ گستے حکومت بلا میرا بانی اکڑا وی سی آر باندھے ٹیکس معاف کو پچابڑی خوئی ٹیکس لگو لے دے دے کمیٹا ہے کارپوریشن ٹیکس پیرنگی یو روپے دے بمبی فیسو او دی دی سی پیرنگیانو پی 25 روپے فیس 25 روپے میار تب اپا دی خپل ملک اخراجات زیادتی اخراجات ستاسو کپرا اخرا
اخراجات ندي زياد دخزو اخراجات زياد كندا داس اخراجات دخزو زياد تي سور لس کرون روپای دا کال دخزو دا پودر و دا سرخه خرچ تي سور لس کرون روپای نو پا چابلی دی اون ٹیکس لگولے دے دا کمیٹر ٹیکس پراپٹی ٹیکس انکم ٹیکس پلانیٹ ٹیکس پلانیٹ ٹیکس او سی بے اخبار کے ورکڑی جو گوشوارے داخلے کی آلا وزیران سے با وزیر مالی وی چے دمرہ میرا غن دکڑی دمرہ میرا غن دکڑی دمرہ میرا پلی دی پکی سمرہ ورکڑی دمرہ جڑا غن دکڑی دمرہ جڑا غن دکڑی پا ٹپو کینی تا پکی سوار کر زما عزیزان و عرض میں داو چھے غیر ضروری اخراجات پا دے ملک کی دمرہ دیر دی چھے سوک دا لوگی مری لگیا دی وہ سوک ہوئی چھے سوکو او سوک ہوئی چھے سو خرو دا چا دا سبزائی پا دکان سبزی نہ خوخی گی چھے نن چپا خکو تاسو چې سار لا شي د سګوري پرونم دا پکړیو بل ورزم دا پکړیو بل ورزم دا پکړیو بل ورزم دا پکړیو دا سی وای کنه په دې غضب په ټوله لخته ای پرون به دایل خزه ته پښتنه کې نن سره وړم پالک پالک دې په تندر ولګ کچالا کچالا دې خدای وو الوګان الوګان دې خدای وو نو تا خدای وو نو سره وړم تا خدای وو دغا بلاگانی چه ستاسو پا کورنو که ناستی دی که تاسو خور از اکڑا کمرو مراشی پا قبر می متیازی ہو کر کمرو او زب امرم او دا پی خور خلکو سیٹی عبدالغفور باندی مم پختای ماتی کڑی چه مرشو جنازم داغا اسمان تا رسولی وا مفتی عبدالرحیم تب امین دوئلے دے دا پیخور خلکو چھے مرشو ننے یادوائے چھے واقعی مفتی عبدالقیوم تب ام پکال کے دوزل پا منونو کنزلے کولے چھے مرشو بیام پا قصہ خانے کے پا باران کے جنازہ والاو چھتا کرے دا سے بدا بیجلی گر ملا مرمانو کے نن ارامیانو لستن والو والا بل ملا ندے پاتے پا پیخور کے داستنی نن تال خسیان شو تال خسیان شو تا جو تخت برقرار والا لگیا دی سا یا اللہ دعا ورتا ہو کے دعا ورتا ہو کے دعا ورتا والی حکم ما سکار دے چھ دل دعا کم زان لولی نکم نن ٹول پکار سوک لڑ شورا کی کے ناست سے سوک صبحی شورا کے ننوتی دی تاتی تپو سوکو جی کیا لیں بڑا بوجھ سر پہ پڑ گیا اللہ کامیاب کرے کیا بوجھ سر پہ کیا بوجھ پڑ گیا ہے سر پہ تم ہے کیا تمہارے پاس کیا ہے شورا کے ممبر پہ کے کہنے پہ ایک رائفل کی لائسنس اگر تم نے کروا دی میری داڑھی منڈواؤ شورا ممبر نہیں تھا کھیتی ممبر نے شورا سے نظم عزیزان و عرض میں داؤ چد ملک لاج ساتھ آئے دا ملگرے بالکل دا ہلاکت پا پلیٹ فارم ولاڑ دے دا ملگرے بالکل دا تباہے پا پلیٹ فارم ولاڑ دے دو عظیم دشمنان یو روس و یو انڈیا دا ستا پا سر ولاڑ دی اللہ دی نکی ہا غورز کپ دے سر حد را پار شو پار نشو پینز سوا کرتے دا لراغے پا کور کے دل سڑی ویشتا او مونگ سکو یو کوچی او دا خاری جگڑا وانو دا خاریان خوڑیر چالاک دی آرنگتای بیا کوچی توا چولو غرب رو بیا غرزول دا کوچی بچرا پاس دو
بل به تیواری رازک سا تیواری رازک سا آخره بچی بیا را پاسی در بیا بی چلنگی در بیا بیا دا کوچه را غرب والا بل به تیواری رازک سا تیواری رازک سا اس منگوهی چی تیواری بیاو کن چی غلم غلم منگوهی چی زخیر دی دا ظلم مراوات بیتا تو کچ کیسه نا دا ماشومانو که دی پیخور که زما تجربه شده چی دا ماشوم پا دغزه وی کن تو وطا مار نا چی تاکشی بیا پا دم حالا بچه تو وطا مار نا چی بیا تاکش ای بیلی آتی تو وطا مالا دا مخوالا تک سور کی پا والو والو اوه تو وطا مار منگا آئی تا سو خیال نا آئی خدای دین لیکی آغا سات نن خودتوائی چی کروس دی ملک تراغ زب ورتوائل کم وی ما پا خیرالی با ورتوائیم روس اغا ورز دی خدای نراولی چی دی ملک تا روس راش که روس راغه تا بخره و خزا با دی خره دا روس قانون داده سره خر ده او خزا خره ده خره ما تا گنتی دیوتی که یا واخه خوری او خره ما تا گنتی دیوتی که یا واخه خوری والله که نه دا کور مالکه شناختی کارد و ایدنتی کارد با در سره اوتل تا بزه روتای بخوره او مزدوری بکه در روس دا نظام ده دالار شه روسیانو نتا پوسو که پا ده کابل کی چه روسیان راغلی دی پا یو یو سیگرت پسی ده سپی گونده مندی وی ده سپو گونده پا یو سیگرت پسی نو زمازیزانو دا موائه چه خدای روس راولی اللہ دی روس دی صفحه هستی نا میٹاو خدای دی روس تباہ و برباد کی آو امریکہ دی خدای حلاک کی امریکہ آغا ابلیس او آغا شیطان ملک دے اب بیلا خبر دا چی زمونگ ماما گان دی دیر ورطا سویلے نشو زکا چی که س راشی نو یو ساس کے فمونگ لم راشی ما یو مسئله کرده وای چه ده ابراهیم علیه السلام قربانی چه کرده وای نو ده گدوی غوخی چاو خوری چرتا با موری دیدی بیا خلکو مانا تا پوسنه کل چه غوخی چاو خوری چه مولانا بیو که بیغا بیش دیگر مولاو خوری حالکه ده ده سغم جوڑ کرده ده چه ده گدوی غوخی چاو خوری ما یه مون چه خبرو چه چاو خوری خو مسئله پتا خو بکو کنو اوس دا مسئله پریده اوز دا مسئله رونی سهی چه دا سعودی عرب نه پینزه ای زرگدان راغ اغا واخی چاو خواری تا سخیاد اغا خو یو گدوری او پا مناکی کنا دا پینزه ای زرگدان و واخی چاو خواری وی هم کو تو مو یسر نهی میتی کدی آبی اور گر پیر که بجلی و چراغو سه هرشت هم کو تو مو یسر نهی مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے تاسو اگر بدبخ قوم نہیں ہے کاکا سے زیارت تتلے ہو دیر واپسی اوچے داغے سالانہ اجتماع دا تب پکی ہو تقریر کے نزو ارسنو مرسنو تقریر زما عقیدہ نہ دا منمہ نہ خود دیل پا دی نیت لارم چی بلا موقرہ تا نمیلاوی گی دا بمبارے بد دا زیارت تے او دا مخامخ اجتماع دا او دا دنیا ناستا دا زان میں پی پورا ملاکو پا یو نیم لک روپائے باندے دا کاکا سیب زیارت یوی میاشتے دا پارا ٹیکا کی گی پا یو نیم لک روپائے دا یو نیم لک روپای بیا پا مختلف خلقو بانده دا دی چکم اولادا دا پاغی تقسیمی گی پا دی مسئلہ ما پوئی کئی چی زیارت پا یو نیم لک روپای تیکا کیدت سمانا دا پا دی می پوئی کئی چی پا زیارت لچی بیا ورننواتم دا سڑی رہ دا لوٹونو پروتو پا دی می پوئی کئی چه ده زیارت پیسو تا چاجت ته بیا ده زیارت نوسی و گوره کرور پتیان و رب پتیان دی ده غیور تا چاجت ته بیا ده اسلام نا تپوسو کئی قرآن و حدیث نا
چې د قبرونو حاصلات خورل دا په اسلام کې څنګه دینه به زمون خزي څوک منې دینه به سړی څوک منې یو نیم لک